சோமரசோர் கவி பசரு, சோமரசோர் கவி பசரு. زستاسو ټول ملګری ډیر مشکوري دا آفس زمانہ بلکې زمون د ټولو ستاسو آفس دی. د دې مقصد زمون د ټولو مقصد دی. زه غواړم چې زمون ټولو مهنت دې کلی کې یو بدلون راولي، یو تبدیلی چې کوم اسد لاله شو. دا زمون د ټرسټ یو ښکلی ابتدا ده سرجي. دا وګوره لیبی بیبي، دا ملګری دې ما په اوس خندا کوي. نه نو احترام هو پکار دی کنه. دا وخت د دې ادارې د چیف اگزیکټیو په کوسې ناسي. خو چیف اگزیکټیو زه نه یم، یو بل بني ادم دی. بل بني ادم؟ خو هغه څوک دی؟ ته به یې کنه سکندر؟ اختر علی خان سکندر خان هم نه دی. نو بیا بل څوک دی؟ بل څوک کېدی شي؟ الناصر؟ ډیر اهم بني ادم دی. د دې کوسۍ اصل حقدار ما غدې خو فی الحال غاړه نه کړي. دا څوک دی؟ ډیر قابل دی خو فی الحال تیار نه دی. زه سکندر او د کلي یو څو مشران بوله په جرګه ورځو، ان شاء الله غاړه وکړي. چاچی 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 می شفا چاچی دی کور نشتا گاونډانو کرا تلی دا ترا ته وای دا کاکا زیا ته سنگه خی خیم پر هرونه دی ورغ د وجود پر هرونه خو مورغلل خو د زړه پر هر مې ترقی ور نشي تر سوچ می خپل دشمن په سرو سروټ کو نی تیر کړي. سکندرا د دې دشمن نن ته پښند وری نه راولي. زه خپل پلار لکار نه ګورم رضی منم خود دې کلی خلک زما په پلار ورور شک کوي چې دا هر څه دې کړی دي. هغه غریبانان خو سره خبروم نه دي. جو خو زمون تر منځو رضی جی زه ته د غیر دشمن نم صرف تا ته خولې شم زکه چې ته زما ځانې او زما باور دی چې دا بس تا د خولې نه چاته مخېږي او تا سره به امانت وي. چې باور لري نو بیا وایه. مو سردار څخه بدر کې ګلا خان کړ دی دغه سړو دی خدي پس پو مات کا زما د ټول بدن چې پر هر پر هرو دا د خان بدر سے انعام دغه د خپل لاس پاک مولا د دې په دغه لاسونو کې چینجو کې چې پتا باندې گزارو نه کولا. دا خبرې پرې دا وایا تعالی د خار نه سره وړم روغ ځان. یو لا لا زه خو په دې نه پوهېږم چې موږ به تر څو د دې بیبولا خان مرایان یو تر څو به هم دا خولې ګنډلې وي. خو تا خو هغه روزګار هغه زمینداري هر څه نه پرېښودل دا تا څوک نه بخته. زما د ملا تیر مات شو لالا. زما ځوان زلمی زوی د دې بیبولا خان قصاب د لاسه مړ شو. زه به د ده زمینداري نوره څه وکړم؟ اخو ټیک ته خو ګیډه خو ډوډۍ او تن خو جامه غواړي که نه. خدای ورکول والا دلالا او قسم میکړه دې چې نور به د دې سړي خور زمیداری نه کوم. څه چاره دلالا؟ خیر دې سر بلخانه. په خیر دې سر بلخانه څنګه؟ خیر دې سر بلخانه په خیر کینه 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 یا څنګه؟ د استاد ارور دې کنه دام د خان بی بولا خان ډیر لوی کبګیر دې. نه تاسو خو خبر نشته سید ولی خانه. نو بیا ولې وخت د خان ډیره ته منډه وراوي سړیا؟ پدې چاول خو خپل وخت یې رو چې په بدر ته پام نشي. نو خوشامنګری خې ډېره کینو بلا ور پس کوما خوش مې مجبوریم دا خیال کو ته تاسو خپل کې سیرې باره وخه علي مانو دا شیرو نه ځان ساته لړم دې لړم ټک ور کې لکه لړم وی بنو لړم دې او کله ټکا ما نه بس واخلي د زلمی زوی په مرخوز آسم په ژوندونی په ملو حساب ام لالا. بدرای پلیز ته زما مدد وکړه. دا اداره چلول زما د یوازې سرکار نه دی. انور زه تا سره یم ته ولې فکر کې؟ نه زه غواړم چې ته د کالج د وخت نه پس ومانه لګوخه. انور دا ممکنه نه ده.
زده کالج نه روستو یو ساعتم نشینی ساری ده زدر تمینت کن پلیز گوران ورا تا تا ما دا خپل ټول حالات تیر کرده ده تا تا زما دا کور ټول ارسه معلوم دی خیر ده آنٹی لبس پا خپل کور تا ورشم نا نورا نا دا سی اونه که زما دا مور ټول باور بر لوٹی لوٹی شی آخر ولی بده که بدت سده نانورا هیچ چره نا کتا دا سی اوکو زما مور با بیا زما پا یوا خبرم یکین نساتی دا بس کی که بدرو زبا دار سا پا یوازی سرسیم بکو تو ولی سودا که تول مگری تا سر ردی خیل بچو رو رسی دی آو راغلم کاکا جی آو رور دینا نکی نکاکا جی دا دی اڑخ مونگی و زیزو خود آغی طرف کلا غی سار او کلا زی سار نوزک یوازی یوازی رازو نن چرتی سارو دا خان بادر صاحب غزوی نلی انور خان آغی سر پس کار پسی واتیو بچو دا دی انور خان جوڑی دی خان بادر صاحب سر لو بروان دا دا سی آو دونو آو کاکا انور بلشان بنی آدم دی دا غفوی بی دا خانانو نوابانو نده او پلار خود دا کلی باچا دینو دا خپل کار با کئی دوال پلار و زیری خانان با بیاسر خانان بی اولی بچو نکا کا جی دا سرا تخکاری چی دا لوبا سبا دلغون تا کده آو دا دی کلی خلق با سروزی پاس بل بل سووی نی دارا روانو کنو دا خدای راولی نو پر خپل ټول جن کې یو نوې ټپه اورم نو ولې دا اسد لالا ټپه دی نه دا اورېدلې اورېدلې مې وا هغې خو په کلي کې ډېر تباهي روست و هغه پردی بند و او د هغه ملګري هم دومره نه و دانه خان بادر صاحب خپل زوی دی دی به کهیري ودانۍ راولي په خولې دې برکت شي وچو خو یقین مې نه راځي دوا کو کاکا جی ډېر څه به ووینې او ډېر څه به واورې دا اوس بدله زمانه ده بچی ته خو به وږې شوې څه لوټۍ را روانه ده نه کاکا جی کور ته به لاړ شو اسلام علیکم وعلیکم سلام بچو به مخه لېخه څومره شور کوي بسرې دلتا زمون کور ته راتلل غواړي او انټي هم تاسو کره راتلل غواړي خو لورې دلته څنګه راځي په کومه رشته زمونږ ګیلاس فیلو دی او زمونږ د ډپارټمنټ ملګری هم دی ټیک ده چې ستاسو ملګری دی نو زما بچی دی خو په دې دومره موده کې چې زما په درشلو د سړو قدمونه نه دي لیدلي دا خلک به څه وایي خلک به خپل کار کوي انټي د خلکو خو په هر څه کې کاري ګرانه ده لورې دا خو زما چم مالت دی دا خلک به څه وایي چې دا زلمی څوک دی تاسو به لږ سوچو کې که نه هغه د یو ډېر لوی ښېګړې کار کول غواړي منم لورې خو په دې درشلو ده چې سړي قدمونه زما کور ته په کم نوم راوړي انټي زمونږ د یو ملګري په نوم د یو ښه انسان په نوم دا نشي کېدی لورې بدرې ته دې خور سره کښېنه چې اوس کې زما لږ کار پاتې دی هغه پوره کوم نن به پسې هغه زری ترور راځي ما تاسو له پیالۍ روړلې چی خو اوسکې که نه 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 بس تاسو اوسکې زما زړه ته نه کېږي حلیمې نور وا بدرې انټي نه مني ما خو تا ته ویل خو تاسو زورورې دا به څنګه کایلوم ډېره ګرانه ده دا چی اوسکه ګرانه نه ده خو لږ سوچ غواړي سوچ کوم چې کومه لار رونیسم تا وایې چې د دې ټرسټ مشرۍ حق یو حقدار بنده دی ښه
ما خوې کته زما په خبره ورسې نه نه زه نه پوښم خو څوک دی اسد لالا چټول خلک ورته پاگل وي اسد لالا او سکندر اپ دغه سړی ډیر لوی حق ته کوم زمون په کلی کې لومبه دین خلاف چغه دغه سړی واره و دې کلی د خلکو د ژوند بدلول لومبه کوشش دغه اسد لالا کړ خو هغه ته خلک لیونه وي پاگل ګړي د کلی نه ایستې د چا ته زیان نه رسي تا هر څه یو ډیر لوی سازش و یو ډیره پټه منصوبه انور خان دا هر څه چا کړي زمونږ په کلي کې د هر روان کار په شا د چا لاسي په دې کلي کې هر سازش د چا په وینا کېږي د دې کلي هر ساده سړی د چا د لاسه په لړزان دی کا مطلب دی آو خان بادر حبیب الله خان زما پلار ته ډیر څه نه خبرې بلې زه نه خبر چې ته چا تختولې وې پتا شه تشدد چا کړو سکندر خان زه به ستاسو سړی ته یو داسې کس وندروم یو پاگل یو لیونی چې د خپل مقصد لیونی دی هغه به اوس دغه سړي مقابله کوي په دې کلي کې چاچی را کنه زه وهم نه بچی زه وهم کنه را کنه خدای خبر زیا مون غریب انان خلک یو چې کاکا جی به دې مونږ راکی وکړه چې مونږ لنه راکی نه چاله به ورکی دا به برسلې سب کور ته پریدي ګوره کنه چاچی دا زوی هر وخت وران وران خبرې کوي تاسو دواړه به سم کوم خو کو خدای وس راکی مورې کو پدې بلا دې وړولم ته مغرب به مې کینو دا بلا نه ده شهزادګۍ ده شهزادګۍ زما ښایسته لورس ځه ته راته نوره په سر خېجې شادو هسې ټوپونه ول ته به د خپو کې ګنګرګانو واچول ګوره چاچی ما ته شادو وویلو ښه مې وي که نه شادو نه سمشا لکه زما ښاپېرې لور ته غلط غلط نومونه مه اخله اصل نوم به ته اخلم که نه مورې وګوره مورې ما بس د خپې نه چپړ وباسي نه چاچی دا خو مې چپړه کې مې خو هغه خپه وي راځئ چې تاسو ته ډوډۍ کېږدم وږې شوي به وي ناوخته دی ښه زه به اوس دې سره ډوډۍ خورم زما ملکه پروردګاره ما خو دا خپل تور سر لکه د یو مړنې پوښتنې مېرمنې په دې سره سپین کړه چې ته به ما له بس راکې وو زه به هغه خپلې ټولې بدلې واخلم خدایه ما خو د خپل خاوند د مظلوم د روح سره ډېر پت پالو او اوس خو داسې ښکاري چې دغه ارمان به ځان سره ګور ته یوسم ما خو د خپل مظلوم خاوند او د خپلې بچو تاسو به مورې ته دا خبره بیا وکړه ما اوس نه ویلې بچي دعا مې کوله مورې تا په دې دعا کې یو خبره وکړه هغه راته وکړه اس مې ویلې بچي د خپل خدای پاک نه مې ستا دپاره د خپل ځان دپاره دعا غوښتلې تا مې د پلار څه خبره وکړه او تا د بچو څه خبره ده نو ولې د پلار د بخښنې دعا به نه غواړم سمه خبره وکړه مورې ما ته سم حل ووایه ته خس زورورې ته زړه زور دې زیات دی مورې د غوږونو علاج دې وکړه د بې ضرورت د پوسونو کول دپاره ما سره په زول وخت نشته
سومره شور کوي بسره سومره شور کوي.